درنو زی مهم خبر نورستان غار خو یدو لکتر لګه 15 نمبر او 20 تنه نادره کړی دی سلام سټډی مشی وخت په خیر په مکر درنو زی مهم خبر ده دوستانو پر الله سره ویډیو کې غواړم کچیر مزم یوټیوب چینل وی سبسکرایب کړئ نو هم دا ورته سره مزم یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ د نورستان ولایت په نورګرام ولسوالۍ کې یو طالب چارواکي او ځای خلک وای چی تیر شپه په دې ولسوالۍ کې د غره د خویدو له امله لږ تر لږه 15 تنه وژل شوي او کابو 22 تنه لا دره کړي په نورګرام کې د طالبانو مرستیال ولسوال ګوهر رحمان ازادي راډیو ته وویل چې له څلورو تر شپږو کورونو په بشپړه توګه ویجاړ شوي دي د دې ولسوالۍ په یو اوسیدونکي خالد افغان هم ازادي راډیو ته وویل چې په دې پیښه کې تر دې دمه 15 کسان مړه او 2 ټپیان او 20 تنه لا دره کړي ویل شوي چې غر خویدونه له سخت باران وروسته رامنځته شوې او ویره شته چې خلکو ته د وختو مالي او ځاني زیانونو اندازه لا زیاتوي دوستانو دا د نورې شم دکلی خبر که غواړئ نور تازه او مهم خبرونه ترلاسه کړئ هم د اوس زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر بیا ښې چارې ښه وخت